دون وقت کی کردن ایتره بچه؟ لاس رازی کی گیر آقاله؟ لاس رازی؟ باشه چای تنشتی هر آشی در شرکتو تنه اولی که بچه زی ما قبل تلاشه زی او شرکت تنه بود بدر کی تیارا چای تنه نو که دا باو بود ترمیدی آقا چم لاشی بیر تنه تراشی پلارا نمی بود دو قرضداره؟ نه دو وفا والا؟ دو بلچا خواه اده اون سر ربی دره بود خواه زیاده ندی نه تا ورطر نرم بور بغاله اپنه بور کنه اپنه شه خانه ما ماغه پزانا چه اخلاص و انده می دان سر فون را ولید او دل ته څو کسان اوسې گیا دل ته زه ما یاد نه بدن دیوار را بس کسان هغه باغل تو شي یت من دا شین تیر کې دم دیږي کې تیر کې ها د ماشین ده چیر ده چیر ده کې نیو را کوم ځکی تیر کې سلامونه اونې کې هلې قدرمن دوستانو بیا هم ښه راغلاست موږ یو بلې کومکې خپرونې ته الله دې وکړي ټول جوړ روغ او خوشحاله اوسئ بیا هم نړۍ مننه د احمدزي صاحب څخه چې بیا هم موږ په دغه خیر و برکت کې شامل کو احمد صاحب سلیم صحیح سلامونه اونې کې او تاسو ته تاسو ویلم ته نن بیا هم یو برنامه لکه څنګه چې موږ ویلي وو په هفته کې برنامو د کومکې برنامو تقسیم اوقات مختلف شکل سره جوړ شوی ده چې یو برنامه مساجدو د یتامو کومکې برنامې د کورو دپاره او بعضې برنامې چې هغه رښتیا هم مستحقین هغه زموږ مشران هغه ځوانان چې خپل زحمت سره بیا هم خپل کور دپاره یو حلال نفقه پیدا کړي ګرځو د شپې ناوخته ګورو غواړو چې په خوله یې هغه مسکا یا خوشحالۍ را وړو تر څو کور ته خوشحالۍ سره خپل کور ته لاړ شي بیا هم زما کیمره مرکز اشتراک ده مهر ما پروانه 16350 افغانۍ برادر ما عبدالله 12310 افغانۍ زرینه نوابي 13000 افغانۍ و خالده از استرالیا 30000 افغانۍ که ما امروز با همکاری شما میگردیم و همون مستحقینی که واقعا مستحق هستن برشان پول تازه میگردیم سلامت باشین و یک گپ نگفته نمانه دوستای عزیز وطنداره گلم از طرف شب ما آمدیم امی همکاری رو با وطنداره بخطر انجام دادیم از شوق نه از مجبوریت بخطر که روز مره ما اون سب در کارهای رسمی دفتر در کارهای داریش مصروف می باشه و ناگذیر از طرف شب بریم بله بخیر باشه میریم بخیر خانه باد بریم میریم به دیفیس رو بیجه یک مستحق ما قبلا دیدم درست سفیر است از میزی کمرایشان صحبت میکنم به نظر ما پیاز ماندن و پیاز کشیم کمرایشان از میزی صحبت میکنم سلام علیکم حاجی صاحب جوړ ښه چې د ښه بخیر چال د کرارې د ښه بخیر اجازه ده حاجی صاحب چال د کرارې ده څه کې دلته ښه زما په خدای خدای کې یو وخت وا واکسین پیسې مې د تدرو د کومه نه را باندې کوم د تاسو کې د اگر اگر کلا کلا نه مردار اگر ته ما ته کړی چې تا ولې دا څه کار وکړ ما ته کړی نو را جب کې نه چی نو مجبور وم نو کته ته مې ویلې نو چې راځه راځه نو کوم دا نو کا ویلې و دې جاره مو خودم قزارې ما هغه دې نه دی راکړی نو نه غواړي نو څه خبره چې واغ ما غواړم څور به قرضدارې هر خدای ته ورته نه رمه قرضدار پینځنیم لکه دوه دو قرضدارې نه دوه وفا والا بلچا خواه اده اون سر ربی دره بود خواه زیاده ندی نه تا ورطر نرم بور بغاره اپنه می بور کنه اپنه قدا ولی دروغ وای دوز چنگه ده سوداشتا؟ مخت می دیو رور تا اوه ایده چه سبایی را غلا یم او دقل تر ناس من دور پاکت او پور تا بود ما یو پاکت خست کنه پده یو پاکت کسور پیر تا بد کی گیسه؟ بده یو پاکت گیمه تا یو پینزو بود
پنځه افغانۍ ته پاتې پنځه افغانۍ پاتې پیاز د کوم ځای راوړی بیا دا منډی نه دا منډی نه راوړی خلته پڅو ده دا خلته مو زه خرڅوم کوم 50 روپۍ دې کما کا چا کما کم زده چې بیا اوسېږي چې تا کور دي چې کور مې لا پاس کې یو مشکو وبو اخلي لاسو خدای کینو چې باځه وته چای ته اشتیا راشي دا شرکت ته مې ورته بچای زه ما غو ته لاچې زه یو شرکت ته نو بدل کی ته بیا لا چای ته نو کدا غو وتر وی هغه چې ملار شي بیرته تر راشي خپل رن نه کوي زه الله به خیر کړي چې موږ راغلو دا چې تیری دل وو کتل چې دا ته ناشې سره کړه دا بیا دا خدای دې اجازه ورکړي او خدای باندې تعالی دې دا اسلامي مرزا مونږه په خوت لکی امين الله تعالی دې دې بد ته بره ورکړي امين امين دا دې قوت کیږي دې ټول اسلام سره چې دا غد نه خپل او دا بدبختي ځان زمونږ نه وکړي امين امين زه ته دې بدبختي ځان سره مخامخ یم دا چې مخامخ یم سره چې خدای یقین وکړي چې ټول شپه او ورځ د آخرت څخه حال کو تا گورن چه ورا لکه خدای په لاره برابر شي حق په دې نه باطل په دې نه ځان په دې نه خدای په دې نه زموږ پیغمبر د دې ته ټول دې خپل ځای ته ورته شکه نو هم دین د لاس اور نه کو اسلام د لاس اور نه کو تاسو باندې په هغه ورځ د الله نه درا نو شکر وباسي هر ذات خدای ته تسلیم ته یو رب الکون نه چار شي بلا وتاړې خمم نه دا یو لاس مې نه دې د افغانستان خدمتګار او ما خدمت کړای دي پم دې خړه کې خو خاور کې خو پروت یم نو تاسو سره څنګه دلې یو دې امریکایانو سره څنګه دلې یو ما دې خپل دفاع کړی نه دي په وطن خیانت نه دي چې زمند څه کار کوي زمند دا تا تا متر شو کیږي دا الله دې چې من راغ نوم کتی هغه څو مدد چې موږ د وسه کیږي هغه مدد موږ ته سره وکړو څور به قرض راځي شه باندې واقعا مخده توقع اول خو زر په باید د کیس ورکې دا قرض را دي کوم یو د زر په خاول ورکم دا زر به واه بوس ولا دی دا خدا زر به دی بوس ولا سي شو یو دوا درې څلور پنځه خدا ته تم ورسره دا پنځه سره پنځه نیم سره دی بل قرض شای شو یو دوا درې څلور پنځه او دا پنځري تا خرچه خداوند تعالی دې دنیا او آخرت کامیاب لره ژوند دې وسه الله تعالی دې تا ګلی ګلزار نه وي او سر بیرازه و شي عزت مند و شي باندې خدای دې ټول اسلام ته او دې اسلامي امارت ته زموږ دنیا او آخرت باندې د اجرونو ورکی چې تاسو غوښنه مسلمان او باغیرت خلک شي کړی دي او دې فارو غریب پښتنه ته دعا دې دې کوي چې الله دې عزت مند خیر وشي چې شه دي ها کاوال ټوله د کوم دې ټول کړ دا خلا سپیکر دې می خدا خو مونږ ټولو درګر دې شرم شي ګرځو کنه دا ګوره دا کوم نه راو کور دې شپه لغمان ها لغمان کې دلته نه چیرته شيږي دا خرچې څومره خرچې دې ټول خرچ کړې اصل لا تقاضي ادوس دی ورځ دی ورځ ته شاره تر بیگانه سی بایسکل باندې ګرځي په پیسو یې اخلي دانو نیم پیسو اخلي نیم اسکریم خو اسکریم هم خرڅه چی کی خرڅه اسکریم دغه ترموز کی به کنه اوس ختم ته اوس ختم ده کورونا پلان سکار کی پلان په پاکستان کې اوس وختي کورته زه مکتب تازی؟ مکتب نه وای؟ کورد لغمان کده؟ چور وقت چور اخبات کورد تازی بیا؟ چور اخبات کورد تازی؟ چور بیدن انکار کرده؟ تو برای چور بیدی کار کرده؟ اک پزور اف پزور آئی؟ تو برای چور بیدی کار کرده؟ سر بیانی سر بیانی تو برای خوی آوری خو؟ دیر شو پیدی چه پیدی؟ نوره نه سکره نو؟ کبار خیا کبار وز دابر تولی پا جای خرسه بیا خرسه بیا بغی که پیسی مالی بیا دا خونو سخت نه در تا؟ سخت چو بجی روزی بیا؟ سار چو بجی روزی؟ اشتاگنی کور تا پخ پل رزی یا خیر دیر پیسی وگتی بیا کور تا زی؟ دا خو تقریبا دا دی اتو بجی دی اتو بجی بیر هر وقت نه هزار وگتی زی؟ نه هزار سکه؟ شان پی اخلی؟ کور تا به سودا مودا پیوڑی
زون تو لو ارمان دي چه دت پوراسي لو ارمان انتي دس ها چه د زړه ارمان دي وکنه وای بچا وکنه مزه شاله بچا لو ارمان دي واه ولي وای شاله لو ارمان دي بچا ها وای بچا واسکی خس ها؟ واسه که خشه توان واسه که خشه چون وقتی کرده نیتره بچه؟ لس رازی که گره غاله لس رازی؟ نه یعنی کور بسیده خام خواهش رو پتنگ دنو بس داده بونگ رالو کنه بس بده بونگ واسه که خبر دیست خبر دیست دل در پی بوالی بچه سیشو او بیغم او کورتا لارش اوف نوزیل خیر کورتا شارت بیخی گی انشاءالله موبیل نمبر لرید شه بیخی نو تا بیا منگ سنگا پیدا کوش در خلق کمک دی نمبر لرم تا نمبر دی لکن نمبر بمگا مکاران تاور که خواه سیده نمبر بزد نمبر بزد نوالو بیا منگ تا زنگ بچه خبا کی گی بنده خواه شه جاله مو بچه سیده الله دې مل شي بچه مخته دې کشه اوس خو به زینه له خیره کورته دفه مخه ده احمد صاحب مخن سړي ډېر طبیعت خراب است لطیفي صاحب ما او تاسو په تصادفي شکل سره دا ودرو ولې چې وو کته واقعا په دې کې تل ډېر او زه وګور نو دا ځوانان مشک راځه چې پیدا هم کده غلطه دي مرکز دلته احمد صاحب او دا غلطه براجي دوی به شي خرسيه دا کاس په سناری د کلیپس دلته را سلام علیکم ستړي مشي تاسو ستړي مشي خیر خیر دا غلطه ورک راغی د سره میکار یالا کا څه شو ابراهیم ابراهیم تراشه مالک دې دې تاسو جی وسړی مالره کې غاګر بشو کته وو تخته درن چیرته دا و سال ته میونه کته ولی خو به خیر سلام خیر سلام بخیر خیر کا شکر چل دے شکر دے بخیر والا پگا کون جن روانه سو داوس داوس شوکه بازار ہم شوکه روانه کبا ہاں 2 بجے سارے ہی 2 بجے پھر ترا دے سبائی وہ زمانہ دوا جو کہ رازما ہاں بجو نہ چلے وے وہ زمانہ کا کہ رازما مکتب تاجی نا پتی غریب تو مکتب چتا ہے کور دے شپے ہم دل تپت کیا وہ اندر دل تپت کیا شپے دل تپت کیا کم جائے دے تا سد بده باش چرتو اندر دل تا کا بار خالی ولا خیر سی بس من گزارا کرے دل تپت کیا گو شپے میں خدا پورا اس کی 100 روپے پت کیا پورا اس کے نیچے 100 روپے 500 روپے اور 100 روپے دس روز اگے تاوان ہم کڑے اسکریم کے خاص کریم خرچے وہ اسکریم خرچ درس مکتب خونه وینو خونه لکی چې غریبی غریبی کور دې دلته ده کور مو څه کور دې ته اوس کار کار وخت لاړو ما چې انګورچینی وکړ ته اوس کار نه نشته څنګه د ژوند ختیریږي ولا دا غستیریږي چې څنګه کور سخت ختیری ما خامو چې دا ټیم راشي دینه با ډوډۍ موډۍ وکړي ویته چې سبا یو ته کې بیا وځي نو صح وخت دی د دې ورځ څه سلو پی ګټي ډوډۍ به پم د سلو کې خوري ډوډۍ به خود خپل خوري ډوډۍ خو تاسو نه شي درکوي کندی والا د کور دان یو ټیم ده کی دوه ټیم ده تیار اوسه نشي ده او دلته د تاسو بده باش جاي کوم یو ده چې کوم کې شي دا تاسو سمه نه مخته دي خلاص شپیدل ته دي کی دلته او شپیدل ته دي کی نو کوز یا کوم چې پاشه خانه ما ماغه پزانا چې اخلاص او اندغه مې ځان سره فون راولې ده او دلته به څو کسان اوسېږي دلته یو ځای مې یو دا یو بدن دیواله ده بس کسان هغه باغل ته اوسېږي اتمن دا هغه ترمن دی بجړي کې شه ده موږ ته به کاروبار پیدا شي کار نه دې کبار نه چې نه کې سبا یې غرمه ده غرمه ده ماستان نه ده غردی نه چې او کاروبار ته پیسې په کار دي کاروبار ته خود دغه دی نیم سره کوم سودا وړي پښتنه دی او کا باقي ته سودا تر وړي به ورته کبال راوړي او کبال اړو کبال تم مثال تاسو کبال راوړي ان څه لپاره سودا وي سي نو باندې سپاتې ان څه لپاره ته ورته یا باندې سي دا ورور دا دې کاغذ کاغذ دا لاس په ټوله سورځي کې چې پاک او
اندازتان علام ایمان خطانه که دی سالور پینزش پک زر نورم خزدار شوی فند کردن بیولو بلی شانده بی جار ما مثال آلتا بودی و اوڑو در یونیم شای آغسته دا او پدا لس آورزه که دی غریبان لس رپای کارگیر نده کرد د سره مو خبر کړی و چې پنځه زره که پورته شیان وړي د ورځې به پنځوس روپۍ درکوو اوس پنځوس مونږ ګټو نو پنځوس کښې درته ورکړو خرڅ کړو نو به بیا مونږ ته چیان پاتې شي د دې د کور ودانې ولاکه دا مو چا پیسې شپږ زره قرضدار دی نه هو شپږ زره دی که پنځه نیم زره روپۍ دې ورته وکړه څو روپۍ قرضداره ده نه دا شپږ زره روپۍ صافي قرضدار نور نور بس دغه یو نیم سل روپۍ دم قرضداره نور مونږ یو روپۍ هم نه درکوو قرض خود خلاص شو بس خیر دو من اولدی برابر کرد برابر دا پینزه رو بچه تا خرچه خیر بسیم گورت به سودا بیزی خیر سیده نور چلا از کار خود پیکی گی کار خود پیکی گی دیدی اصلا خوب کنی آمین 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 دوی کور چیرته دا کور غوره د تویان مو وسه خلو کله کومه د پلان دی دا پلان تر شاته شه دا څه کار کی پلان سلام شي خی خی څه دې کړه په خیر دا به چی ستادي نو تاسو را کار کی دلته مکتب نه وای کولی نه وای خیر دی وای وروره وای جان مو ورځ مکتب کور دې چیرته ده پورز کی دام ايش کریم خرچي دا ايش کریم خرچي دا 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 ژوند زندگی په خیر تیریږي شکر دی شکر کیږي ګناه شکر دی شیر تیریږي څو بچی دي دي بچی پنځه بچیان دي همدلته کار کوي ده سره یو دغه ده یو بل ده یو دغه ده نو هغه بچی دی دغه ده دا وړوکی بچی دی د بل سره کار کوي د ورور ده دغه دوه د سره کار کوي ده او دوی ته به د ورځې څو روپۍ ورکړې ده بچیان دا خورزاده سل روپۍ درته ورکوم په ورځې او پنځوس روپۍ وروره بیا جان د دوه ماشومانو ته ورکوم بس دا یو نیم سل روپۍ ورځ ورکوم ولاکه زمونږ هم هغه مثلا هغه د دپاره چې هغه دي غریبان روزګار پنځه زره روپۍ دي کور کرایه ده پوه شوې دا کوم کوم کور وه کور یې دوران کړه دغه شاید هغه د اوسېدو کوم کور وه کړو داړو دغه کره پرته وي پنځه زره روپۍ آمین خدای تاسو سره خوږ عزتمند وشه وخت هم خوشاله نور بس شي د وخت هم خوشاله عزتمند وشه راکه بچی الله دې زه ولا چې خزه یې مثلا وخت هم خوشاله دا مجبور آمین خدای په امان دې شه عزتمند وشه ډیر من عزتمند وشه خیر وشه خیر هم از دست فکر کنم دارم هم یا وارمن هم از ولش کاری هم داشتی داره وان دل از فیش بیمینیم که بیاداری ماشی سر میشه ودی یک پکار می جور پخیر سر دیکه ده جور پخیر پخیری چیر داره وانی دور کازم چی شه که بسکل خود داره وان کرده ده کار کم داره چندی چند کرده وان کورد چی تو کورم خلاصانم که از آن کامر سرپی دیکار کرده والا بس دو سو روپۍ کار مې کړی و یو نیم کال هغه مې کور کړی اوس بیا راوتلی څو بجې کور نه راوځي څو بجې دلته کور ته ځي سهار راوځم تر غرمې پورې غرمه بیا دو ساعته ځم بیا سې راوځم دا کور دې خپل دی کور مې خپل څو بجې لرې دوه مې زامن دي دا خپه دې ژوبله ده یو مې لور دی ناسې دا بوښونې کړي دي تعلیم په کې اچولې ده ډېر څه دا بریک باندې نشم نو دا کنچیګانو دا شین تیر کې دا دوزی کې کلیر کې دا یه ماشین ده چیر ده چیر ده کینی بیاره کم زی کلیر کې دا کچو که زر زنه ده کلیر خواه نو نن دی سور بکار کنه
بس دو ساور په کار مې ورې کړو او په دې سره په کار مې اوسم کړو دا چې په ټول سره به جوړ کړو دا خبره نه باندې بچی خو مکتب ته ځي وړه دې تر اوسه پورې هغه ځوی نه او کلام نه کوي تر اوسه ستړی کېږه نه ټوله ورځ په بایسکل ګرځي د شپې هم ګرځم او شپې هم ګرځي دولس والله بس الله پاک دې ټول ته ہدایت وکړي دا چې تنا ارمانو نه پدې ځای نه پیږي دنیا دا څه یو دسی دا اوس په کار باندې چې د ماون صاحب د واسي وسی پورای اوس ورانه وای ماون صاحب خپل فقره د ورور قدس دا څه خلک چې په دې نن سبا خو چې خو بیا هم ستایو نن ځوان پیدا کیږي والا په مخ کې یو په دې کې نو ځو څه د ارمان دی غږ الله پاک دې ټول مسلمانان سره باندې پورا کړ موږ ګرځو دا د شپې ناوخته ګورو بعض ځوانان چې زحمت وباسي لکه تا غوندې زحمت وباسي د هغه سره څه کومک کوو چې راتلونکي ځان ته نور اوس دا د نن د بایسکل باندې دا ماشین لګولی سبا کېدای شي او بل کسب یو بلکشته د مونږ یو څه مقدار کومک کوو درسره ځوانه دا پیسې به وشمارې وشماره درته بس بیا به له خیره سره بل ورکړو چېرته سره مخ شو شماره به د مونږ همکارانو ته ورکړي دوستانو هیوادوالو وخن د خیر په کارونو کې د سړي زړه ډېر زیات خوشحاله سي او نړۍ مننه د ماسه څخه همیشه موږ په دغه خوشحالۍ کې ګډون راکړی موږ هم پکې ګډون کړی بیا هم ډېره مننه لرو هغه ملګرو دوستانو وطندارانو چې کومک کړی والله پاک دې هم داسې لخت پخندر بار کې خبرې مشرو ګرځي موږ ګرځو نغدې پیسې هغه بزوانانو ته هغه وطندارانو چې واقعا غواړي سرمایه ګذاري وکړي او لږ خپل دغه کسب او کاروبار ته وسات ورکړي هغه ته ورکړو نو بیا هم د حکومتي برنامې لږ په ځان سره کېږي ځکه مصروفیت او کارونه ډېر دي رسېدګي نه کېږي نو بیا هم د تاسو نه مننه چې د شپې دفعه موږ سره په دغه برنامه کې په دغه پروسه کې موږ سره ونډه اخلي هغه وطندارانو چې کومک کړی وي الله دې ته نور هم توفیق ورکړي او الله پاک دې داسې یو حالت راولي چې موږ ټول وطنداران دغه ټول ضرورتونه څه خواهشات چې بلک لري الله پاک دې ټولو پوره وکړي دوستانو تر بیا کې چاره